زله بډګرام سره تعلق لرونکي په بهرني ملکونو کې میشته مسافرو د پاره د پیسو لیګلو او کرنسی بدلولو په لړ کې پاکستان کرنسی ایکسچینج لخوا په زله بډګرام کې هم د سانګې پرانستا وکړې شو چې پرې ځای اوسیدونکو د خوشحالۍ سرګندونه کړې. د پرانستې دستوري مشر میلمه تحصیل ناظم نیاز محمد خان ترن د ذکر شوي سانګې فیتا غوسه کړه او دعا یې وغوښته. د ټولو لپاره د خوشحالۍ موقع ده، خاص کر هغه وروڼو لپاره چې کوم فارن کنټریز کې دي، ځکه چې باقاعده توګه باندې نن پاکستان کرنسی ایکسچینج برانچ چې کوم دی بډګام کې کولاو شو، او دغه زموږ وروڼه چې کوم دي کوم چې په بهر ملکونو کې دي، زه هغې ته دا خاص کوم، هغو ته مبارکباد هم ورکوم چې هغو دغه چې کومه دا زر مبادله هغو چې کوم دی ډسټرکټ ته رالیږي چې دا یو پسمنده ضلع وه او دلته کې یو پراپر طریقې سره دا ایکسچینج بند کېده. نو نن الحمدلله د هغو لپاره دا د خوشحالۍ موقع ده چې دوی خپل دا برانچ کوم دی دلته کولاو کو کومه چې دا برانچ په بډګام کې زموږ پسوانده ضلع کې کولاو کو. ما ته په خپله پته زما یو ځای په انګلینډ کې دی، یو زوم میلی هغه په انګلینډ کې دی، هغه به چې پیسې ما لېږلې یا به هغه را لېږلې نو زه به مانصریف ټبا تللم، او درې نیم زر روپۍ خو صرف هلته کې ډیزل لګي. نو دغسې تاسو نورو غریبانو ته وګورئ چې هغه مانسی ته ټبا تلل هغې بجای به اوس په دلته کې هغو ته دا سهولت میسر دي. نو زه خویم چې دا د خلکو لپاره ډېره خوشحالۍ خبره ده. د افتتاحي غونډې ګډونوالو ته تحصیل ناظم وویل چې د زله بډګرام 90% آمدن د بهرنو ملکونو نه دی. په بهر ملکونو کې میشته مسافرو ته د پیسو لیږلو او کرنسی بدلولو په لړ کې ډېرې ستونزې ورپېښې وي، خو اوس د پاکستان کرنسی ایکسچینج د برانچ پرانستو سره به وړه ستونزې به هوارې شي. کیمرا ټیم سره نادر خان، خیبر نیوز، بډګرام.